سلامونه قدرمنو. پښتو د دوزخ ژبه ده. دا به موږ لار چا اورېدل، سپین ږیرو به م اورېدل. دا یو متل و. دی وای دا خبره به کله کله ملایانو هم کوله. ملایانو څه سپین ږیرو ټولو کوله، ول پښتو د دوزخ ژبه ده. دا کیسه څه وسوله؟ د موږ د پښتنو له ژبې سره نفرت پیدا شو. دا ژبه د مور ژبه وله. ما ته مور په پښتو کې ما ته رب را پیژندل، په پښتو یې را پیژندل. چې ما ته حضرت محمد صلی الله علیه وسلم را پیژندل، په پښتو یې را پیژندل. دا د ما د مورکۍ ژبه وله. ما ته چې چا روزي را کوله، چا چې مړولم، زما پلار د پښتو ویله، زما ورونو پښتو ویله. نن پښتانه د دنیا سیالان دي. هره مقابله یې ګټلې ده، هر جنګ یې ګټلی ده. پښتو د نرانو ژبه ده، پښتو د زمریانو ژبه ده. په پښتو فخر وکوئ. هر څوک چې دا وایي پښتو د دوزخ ژبه ده، دا سړی د دې ژبې د دې قوم دښمن دی. بل د پښتو په خلاف ډېر کارونه وشو. موږ ته فارسي ویله کېدله، لیکن د رحمان بابا کتاب شعر و شاعري نه راته ویل کېدله. موږ ته ورور عربي ویل کېدله. موږ ته د خوشحال خان خټک تاریخ نه ویل کېدل. پښتو د خوشحال خان خټک چې کوم د شعر و شاعري کړې ده، کوم غیرتي تاریخ یې پرېښی، دا موږ ته نه ویل کېدل. زه درته وایم چې پښتو د احمدشاه بابا ژبه ده. پښتو د احمدشاه بابا ژبه ده، د زمریانو. پښتو د میرویس خان ژبه ده، د زمریانو. 800 کاله پښتنو په برصغیر بادشي کړې ده. علاودین خلجي ده، غوري ده، مطلب نومان د ما نه دي زه. د 800 کاله د پښتنو په برصغیر پاک و هند په دې بادشي کړې ده. باچاهان و، اقتدار د دوی په لاس و. دلته موږ ته ویل کېدل ول دا د دوزخ ژبه ده. پښتو د دوزخ ژبه ده. پروپاګنډه یې کېدله. موږ یې له پښتونولي منکر کړو. نن نتیجه دا ده، ښځه او میړه نه سره پوهېږي. ښځه او میړه سره خوشحاله نه دي. ښځه او میړه یو پر بل اعتماد نه لري. پلار زوی نه لري، مور زوی نه لري، مور لور یې نه لري، ورور بې اعتماده دي. ولې دوی ټوله ویل چې موږ د پښتو وایو، موږ ټول دوزخیان یو. بې اعتماده یې کړل. دا خلکو دا پروپاګنډې یې کولې. اوس نو ګورې، نن ته بې خپلې ژبې، بې ویلو، بې لیکلو ژوند نه سوی کولی. نن موبایل په لاس کې دی. خامخا چې تا ته څوک سلام درواجي، په میسج کې ته به وعلیکم سلام ورته لیکې، څنګه یې؟ ته به ورته لیکې چې ښه یم. زموږ ورته ښځې نن سبا په موبایلو کې چې کوم یا پلار میسج ورته راوکړي، یا مور زوی څنګه یې، پلار ورته ته څنګه، دا ورته وایي، هغه ورته ولیکي چې مورکۍ ښه یم. یعنې مور او لور او پلار دا په پښتو ژبه سره خط سره لیکي. مجبوره سوي دي. نن پښتانه پخوا چې به مسافر ولو، په ایران کې ولو، چې خط پې رالیږل یا به خط ورلیږل، په فارسي به لیکل، په فارسي باندې. بیا به دا فارسي خط کور ته راورسو، له ایرانه به زوی مور ته، پلار ته، ورونو ته خط رالیږلی و. نو په فارسي خو د چا نه وزده. نو بیا به ګرځېدو چې راسه له ایرانه خط راغلی ده، هغسې دا بیا راوړ، بیا به ده ورته ویل فارسي، بیا به ورته ترجمه کول. نو ما واورې، هر چا چې هر څونه پروپاګنډه کړې ده. نن په دنیا کې 2 سیال قومونه دي، یوه نړۍ، یو پښتون. نړۍ ته که پښتون دهشتګرد دی، که هر شی دی، ځان یې په منلی دی. نو موږ یې وروره اتل بولو. پښتون اتل بولو، اتل وو، اتل به یي. دنیا نړۍ که هر نوم ورکوي، که دهشتګرد نوم ورکوي، که هر شی ورکوي، هغه د دنیا کار ده. موږ په خپله ژبه فخر کوو، په خپله پښتو فخر کوو. یوه خبره کومه، پښتو را ژوندۍ کوي. که چا د پښتو خلاف او پښتونولي خلاف خبره کوله، یا دا ویل دا د دوزخ ژبه ده، ورور هغه سړی له مجلسه ولاړوي.